بخنام خلیل صاحب د ترنم د پاره یو شعر زما ډالۍ چې زما نشه ده که غزل اورېدل، زما نشه ده که غزل اورېدل، خو ترنم په ما ویښته ودرېږي چې په غلطه وي او بیا یې هم خوري، چې په غلطه وي او بیا یې هم خوري، هغه قسم په ما ویښته ودرېږي، چې په غلطه وي او بیا یې هم خوري، هغه قسم په ما ویښته ودروي. او دې ظالمانو او بې حسو ښار کې دا خپل قلم په ما ویښته ودروي. مننه. دې ظالمانو او بې حسو ښار کې دا خپل قلم په ما ویښته ودروي. مننه. او پخوا به خلکو لیوني یادول، اوس خو دا سم په ما ویښته ودروي. مننه. پخوا به خلکو لیوني یادول، اوس خو دا سم په ما ویښته ودروي. او دا بل نقصان سوچ خو لا پرېږده مړه، دا بل نقصان سوچ خو لا پرېږده مړه، د سترګو نم په ما ویښته ودروي. مننه. او داسې حیا ښار کې لوی شوی یم چې، داسې حیا ښار کې لوی شوی یم چې وجود بر هم په ما ویښته ودروي. او مننه. او پخوا په جنګ کې به د تورو مرګ و، اوس مرګ د بم په ما ویښته ودروي. پخوا په جنګ کې به د تورو مرګ و، اوس مرګ د بم په ما ویښته ودروي. او تالش د خپل غم هیڅ پروا نه ساتم، تالش د خپل غم هیڅ پروا نه ساتم، خو د بل غم په ما ویښته ودروي. مننه. تالش د خپل غم هیڅ پروا نه ساتم، خو د بل غم په ما ویښته ودروي. اوس یو غزل د سره بل شریکوم، زه وایم چې مطلب چونکې لرې نه راغلي نو حق مو جوړېږي. مننه. وایي چې کله چې پیشه او مشغله یو شي، کله چې پیشه او مشغله یو شي، هله د ژوند ستړی او مزه یو شي. او مننه. هغه کور به خدای چرته خراب نه کړي، هغه کور به خدای چرته خراب نه کړي، کم کې چې واړه او لوی کیسه یو شي. او مننه. یو مخلص باچا که په وطن راغی، یو مخلص باچا که په وطن راغی، قدر به ډالر او د پیسه یو شي. یو مخلص باچا که په وطن راغی، قدر به ډالر او د پیسه یو شي. او دا د ترقۍ په لور اول قدم، کله چې آمدن او ستا خرچه یو شي. دا د ترقۍ په لور اول قدم، کله چې آمدن او ستا خرچه یو شي. او آبه لا څه ژوند وي چې بې یاره شم، آبه لا څه ژوند وي چې بې یاره شم، ما او د جانان د مقبره یو شي. مننه. آبه لا څه ژوند وي چې بې یاره شم، ما او د جانان د مقبره یو شي. او ګوره بیا تالشه برکت د ژوند، ګوره بیا تالشه برکت د ژوند، کله چې زمونږ ټولو سجده یو شي. یو نړۍ مننه کومه. ښاد او آباد.